اللہ الرحمن الرحیم دلته کې موجود مومن خان صاحب او زمونږ د کلی خصوصا د پاټه د جرګې او د پاټه چې کوم د شیرپا او د زیم مرګري دي مشران دي عدالت موجود دي مجیب خان او داوی خاندان زه ټولو کې اول خو د مجیب خان او داوی د خاندان ډیر زیات مشکور یم چې زمونږ کم زوړ تعلق او هغه تعلق نن بحال شو دوباره او کم هغه زمونږ جرګه وه هغه هغوی ومنله او څنګه چې مجیب خان وویل په کور کې بعضې وخت کې راشي خفګان او داسې خبرې راشي دغه راشي خو مونږ به هغه خفګانونه هغه سیزونه به وروستو کوو به زمونږ ټولو یو عزت هم دی یو هم کلی دی یو هم ورورولي ده او هغې ورورولۍ او هغې عزت ته به ګورو دا شیرپا یو ورکوټې کلی دی خو د دې نوم چې دی هغه دې وخت کې اوس ټولې دنیا کې پېژندلې کېږي دا زمونږ په اتفاق سره زمونږ په ورورولۍ سره دا شوی دی او انشاءالله دا اتفاق په دوباره هغه شان ته مونږ جوړو به او زه په دې باندې د دې ډېر زیات مشکور یم او بیا خصوصا د هغې ملګرو چې چا په دې کې کردار ادا کړی دی د هغوی ډېر زیات مشکور یم ستاسو ټولو هم ډېر زیات مشکور یم چې تاسو هم کوم طریقې سره کار هم شروع کړی دی او دې ټولو ملګرو پسې ګرځئ لګیا او دا سلسله دغه کړې ده همداسې به دا سلسله مخکې وځو به او هر یو ملګري له به زیات ورځو هغوی له به عزت ورکوو او دا زمونږ ټولو مشترکه پارټي هم ده ورورولي هم ده هر څه هم دي دا زمونږ زه ډېر زیات نن خوشحاله یم او انشاءالله دغه شانتې ما ته پته ده نور خلکو سره هم خبرې روانې دي د هغې به هم ډېر خاص حالات پروځي نو انشاءالله دا سلسله به مغه شانتې دغه کوو به او څنګه چې مخکې زمونږ یو اتفاق و یو ورورولي وه همغه شانتې یو اتفاق یو ورورولي به بیا دغه کېږي زه اخره کې یو ځل بیا د مجیب خان او داوی د خاندان داوی د ټولو مشرانو ډیر زیات مشکور یم چې موږ له دا عزت راکو او انشاءالله دا تمه به اوس لرو چې اوس په دا څنګه چې نور ملګري لګیا دي کار کوي دوی به هم دغه شانتې کار به کوي دا سلسله مخکې بوځي ډیره مهرباني السلام.